the first ever international day to combat Islamophobia. د پاکستان خارجه وزیر بلاول بهټو زرداري ویلي وخت راغلی چې د اسلاموفوبیا تورې په سنجیدګۍ سره وڅیړل شي او دا تورونه ختم کړل شي، ځکه چې اسلام دا وخت په نړۍ کې دویم لوی مذهب دی. مسلمانانو سره د مذهب په بنیاد توپیر به د هر مسلمان او مسلمانې ټولنې بنیادي حقونه وتروړوي. هغه زیاته کړه باید د مسلمانانو په ضد کرکې او توپیر د ختمولو لپاره ځانګړې تګلاره جوړه کړل شي. د ملګرو ملتونو لخوا په لومړي ځل د اسلام فوبیا ضد د مبارزې نړیوالې ورځې لمانځلو دستورې ته په وینا کې بلاول بهټو زرداري د سعودي عرب او ایران ترمنځ د سفارتي اړیکو د بیا رغېدو هرکلی هم وکړو. On this international day, we should commit to leverage the positive messages of peace. په دې نړیواله ورځ موږ ټول باید د امن، انصاف، زغم او رحم مثبت پیغام ولرو، ځکه چې اسلام او د نړۍ هر مذهب همدا پیغام ورکوي. Foreign Minister of Pakistan, I warmly welcome the normalization of diplomatic relations between the kingdom of Saudi Arabia. د پاکستان د خارجه وزیر په حیث زه د سعودي عرب او ایران ترمنځ د چین په مرسته د سفارتي اړیکو د بیا رغېدو هرکلی کوم. دا اړیکې به په سیمه کې د امن او ثبات نوې لارې پرانیزي and contribute to peace and stability in the region. The exercise of the right. بلاول بهټو زرداري ویل په نړۍ کې د مذهبي عدم برداشت، امتیازي سلوک او تشدد ختمولو لپاره باید خپل منځي درناوي، مذهبي هماهنګي او په سوله ییز توګه شتون یا سوله ییز ژوند د ټولو ګډه ذمهداري وګڼل شي. دستورې ته په خپله وینا کې د ملګرو ملتونو عمومي سکرتر انتونیو ګوتیرس ویل په نړۍ کې شاوخوا 2 اربه مسلمانان اوسیږي، بېلابېل کلتورونه او وطنونه لري، خو د اسلاموفوبیا له وجې مسلمانان په انفرادي ډول هم د بریدونو ښکار کیږي. هم دا راز مسلمانانې مېرمنې هم د مذهب، نسل یا رنګ په بنیاد د امتیازي سلوک سره مخ دي. امتیازي سلوک زموږ د ټولو اهمیت کموي. دا زموږ د ټولو کمزوري ده. باید ټول د دې پر ضد راپاسو. باید د کرکې لپاره دوه معیار ونه ساتل سي. د دې مقصد دا دی چې داسې پالیسۍ جوړې کړل سي چې بشري حقونه، مذهبي او کلتوري پیژندنه او په خصوصي توګه د لږکیو حقونه خوندي سي. د یاد وړ ده چې ملګرو ملتونو د یو قرارداد له لارې تیر کال د مارچ 15مه د اسلام فوبیا ضد د مبارزې ورځ ګرځولې ده، او په دغه قرارداد کې ویل شوي وو چې ترهاګري او سخت دریځي باید د هیڅ یو مذهب، قومیت، کلتور یا کومې ټولنې پورې ونه تړل شي. دا کال په لومړي ځل دا ورځ لمانځل کېږي، د کوم لاندې چې د ملګرو ملتونو په عمومي اسمبلۍ کې یوه غونډه د اسمبلۍ د صدر او د اسلامي هیوادونو د سازمان OIC په مرسته شوې. د ذکر ده چې په کال 2019 کې د مارچ په 15مه د نیوزیلینډ کرایست چرچ د 2 جمعتونو دننه تر هاګرو په عبادت کوونکو بریدونه کړي وو چې په کې د 50 تنه زیات کسان وژل شوي او 40 پورې جوبل شوي وو. او هم د دې په یاد کې د اسلاموفوبیا په ضد د مبارزې نړیوالې ورځې د لمانځلو قرارداد وړاندې کړی شوی وو. فضل الله، وایس آف امریکا، ډیوا، نیویارک.